السلام علیکم ډیر سټوډنټس، نن چې کوم زموږ د کلاس ټاپک دی په پاور پوینټ کې چې موږ سره کوم دلته دا پکچر کمانډ راولې سکرین شاټ راولې دا فوټو البم دی دا به ډیټیل سره ډیسکس کوو. سمپل موږ دلته وګورو، پریویس کلاس کې موږ د ټیبل بار کې خبرې کړې وې، ټیک تا. اوس موږ سمپل دلته وګورو پکچرز ایډ کول واړو، سمپل پکچرز ته برا شو دیس ډیوایس باندې به کلک کو. صحیح ده، موږ سره چې کوم په سیستم کې پکچرز وي هغه موږ ایډ کول واړو. لایک زه رالم ډیسک ټاپ باندې کلک کو، لایک ما سره دا امیج دی. صحیح شو، لاره سره دا امیج دی. سمپل په دې باندې کلک کو نو دلته موږ سره په دې کې څه ایډ شي، یو پکچر ور سره ایډ شي. صحیح دی که نه؟ یو پکچر زه ایډ کول واړم، دخل کارو موږ څه یوز کوو، دا پکچر کمانډ به یوز کوو. د پکچر لپاره موږ سره چې کوم دا پکچر فارمیټ ټیپ دا را سره اوپن کیږي. صحیح ده، دغه شان دغه کمانډ چې ما سره کوم راغلی زه په دې کې دا بیک گراؤنڈ وغیرہ ریموو کوم نو دې نه موږ څه کولی شو، ریموو کولی شو. دلته کلک کوئ مارک ایریا ټو کیپ، لایک زه په کې دا ایریا څه کومه پرېږدم. نو دلته موږ داسې سلیکشن والو کزیم چې دا ایریا دې پکې پاتې شي. صحیح ده، انډر بٹن پریس کو نو دا چې کوم کلر فول ایریا دغه به دې څه کیږي، ختمیږي برا سره. نو دا موږ سره سمپل دا پکچر دپاره پکچر فارمیٹ ټیپ دی دا دلته اوپن کیږي را سره. کلرز وغیرہ موږ ایډ کوو، دلته نه کلرز وغیرہ موږ څه کولی شو، دا ایډ کولی شو. صحیح دی که نه؟ بیا موږ دلته وګورو دې پکچر کې. صحیح شو، دا آلریډي موږ په ایمسوډ کې ویلې دي. صحیح ده، په هغه کې ښه ډیټیل سره موږ دا پکچر فارمیټ ویلې دي. دا پکچر ایډ کول نه بس موږ سره یو ټیب اوپن کیږي، هغې ته څه وایو، پکچر فارمیټ ورته وایو. دغه شان د کریکشنس کې موږ سره کلرس کریکشنز کوم دلته نه کولی شو. دلته موږ نور داسې کلرس ایډ کول غواړو، ورته وګورئ دلته نه موږ څه کولی شو، دا کلرس چې څونه دي دا موږ دلته نه ایډ کولی شو. صحیح ده، دغه شان دی. په دې کې زه څه کوم، زه ویمه چې موږ سره په دې کې راشي آرټسټک افیکټس چې پکې راشي. لایک موږ داسې آرټ ټایپ یوز کول غواړو که نه، نو آرټسټک افیکټس موږ سره ټول دا آپشنز دي را سره. صحیح ده، دغه شان دی. چینج پکچر، دا پکچر زه چینج کوم نو دلته نه موږ لایک زه دا یو پکچر ایډ کوم، دا پکچر ور سره ایډ کیږي. صحیح دی که نه؟ نو دغه شان دی، موږ دا پکچر ایډ کول شو. کمپریس کوو نو په دې کمپریس کول شو، لایک زه موږ 96 PB ته کنورټ شو نو دې دا سایز چې کم دی دا به موږ سره څه شي، کمپریس کیږي برا سره. ریسیٹ پکچر، د ریسیٹ پکچر څه کار کوي؟ سمپل دا ماده سی کو واپس کړه، ریسایډ کمه ریسیٹ پکچر درا شو، ریسیٹ پکچر باندې کلک کو. دلته موږ سره لایک زرا لم ګوره، دلته سی کلرز وغیرہ ما وکل. صحیح ده، دلته را لم دا کلرز می ایډ کو. اوس هم جدا دی ریسیٹ شي نو دلته سمپل ریسیٹ پکچر باندې کلک کو، واپس ونه نارمل شي. اوس که زه ما چې موږ سره کلرز وغیرہ دی اوم د دې ریسیٹ شي او کنه سایز دی زم چې ریسیٹ پکچر اند سایز، مطلب دا ری چې موږ سره بسې وي د پکچر او د سایز چې کم دغه دی موږ سره ډیفرنس هغه واپس کلیر شي را سره، نارمل فارم ته برای شي. صحیح دی که نه؟ نو دې طریقې سره تاسو کول شي دا نارمل فارم ته راوستی شي. بیا موږ دلته وګورو سمپل، دلته وګورو مونږه تاسو وګورئ دلته پکچر مو لګولو، پکچر فارمیټ ته رالم. دلته موږ وګورو نو دا موږ سره دې سسري پکچر سټایل را سره. نو دلته نه تاسو د پکچر دا سټایل وغیرہ چې کم دي تاسو دلته نه دا ایډ کولی شئ. صحیح ده، دغه شان د پکچر بورډر دی را سره، لکه دا بورډر لګوم، دا لګوم، دا لګوم، دا ټول پکچر بورډر چې کم ټایپ بورډر لګو دلته نه لګولی شو. افیکټس وغیرہ موږ سره راغلي دي، لکه سافټ ایجز کې دا لګول غواړم، دغه شان د بیول ټایپ لګول غواړم، دا ټول په دې موږ سره اپلای کیږي. ها، پکچر بورډر ته راځو، دا ټول موږ سره سي پکچر بورډر دی را سره. یو ګورو دغه شانتې ویټ وغیرہ زه د بورډر سور کوم. صحیح شو، ډیش اسکې لګول غواړم، دلته نه موږ لګولی شو. صحیح شو، کلرز وغیرہ چې کم دي دلته نه تاسو ایډ کولی شئ. دغه شانتې پکچر افیکټس چې موږ سره پکچر افیکټس کوم، دغه 3D روټیشن وغیرہ ولې زه ورکوم، دغه شانتې ګلو ټایپ پہ کتل غواړم، ریفلیکشن پہ کتل غواړم، دلته نه کتی شئ تاسو ایډ کولی شئ. او مغه پکچر لے آؤٹس تر سره. صحیح ده، چې کوم موږ په ایم ایس ورډ کې ویلي او مغه کانسیپٹ تر سره، جسٹ سری په پاور پوائنٹ کې یو پکچر سے ایډ کوم نو دلته نه موږ ایډ کولی شو. ها، مغه امیجز والی چې کوم دغه دی موږ سره برنګ پاورورډ دی، سینڈ بیک ورډ دی. صحیح شو کنه؟ دې طریقې سره دا کراپنګ کول شوې نو دا ټول کراپنګ در سره، لایک دی زه دونه کراپ کوم، انټر بٹن پریس کو دی به کراپ کی. صحیح ده کنه؟ نو دا سمپل کانسیپٹ موږ سره د سری د پکچر در سره، ٹھیک تا. بیا ګورو سکرین شاٹ، نو سکرین شاٹ سکرین کلپنگ باندې به کلک کو. صحیح ده، لایک د دې ځای نه زه سکرین شاٹ والم، دلته به کلک کو، دلته موږ سره سکرین شاٹ راځي. نو دې طریقې سره دا اوسه کولی شي سکرین شاٹ واسطے شي، انزرٹ ته به راځي، سکرین شاٹ باندې کلک کو، دلته نه سکرین شاٹ واسطے شي. بیا ګورو موږ سره راغلی فوټو البم دی، فوټو البم کې ما کلک کو، نیو فوټو البم باندې فایل ڈیسک کې لازمي مو چې موږ کلک کو فایل ڈیسک باندې. صحیح شو، او زم چې دا زما فوټو البم لا نور څه ایمیجز ایډ کول غواړم، دلته به راشو او موږ سره چې کوم ایمیجز والا فولډر دی، لایک زم چې موږ سره
دا ایمیجز ایڈ شی سلیکشن و والا سے انزرٹ پانے کلک کو صحیح دا اور دل درا شو زویم چما سروم دا پکچر سے صحیح شو تا دی سلیکشن و دا سوالو دل دا با کریئٹ پانے کلک کو صحیح شو اوز دل دا مونگ سر یو دغه کریئٹ شو ایمیجز دا پارا مونگ سر البم کریئٹ شو صحیح شو پا دی کلک کو دی کلک کو اینو دا ٹول مونگ سر سر آلیل ایمیج دا پارا مونگ سر سر آلیل البم را آلیل صحیح شو البم مونگا ایڈ کو نوی ترگی سر ایڈ کولی شو بل مونگا د رغلا پارا یو شارٹ کٹ کی یوز کو چې کله مونږ دا پریزنٹیشن رن کو F5 بٹن پریس کو صحیح دا F5 بٹن سره مونږ سره سکی پدې کې پوټو البم برازي اوس کزن ایکس باندې کلیک کوم نو مونږ سره ودا سدا سي ټایپ کې شو کې ورته وګوره د سیمپل ایرو بٹن پریس کوم نو زموږ پریزنٹیشن لازم چې کم البم دی هغه مونږ سره داسې لګیدلې صحیح شو کنه دې طریقې ستا یوز کول شي ک کرنٹ سلایډ نه شروع کوي نو شفټ پلس F5 په پریس کوي شفټ او F5 نه پریس کو بالکل د دې کرنٹ سلایډ نه سره ایډ شو نو دې طریقې سره تاسو کولی شي زموږ چې کم دلته دا ایمیجز وغیرہ دی یو البم مونږ جوړو کنه نو دې طریقې سره مونږ دلته سکول شو یو پوټو البم جوړ شو ایڈیٹ پوٹو البم کو نو دلته نو واپس تاسو دا ایڈیٹ کولم شي ها که زه دا لګوم اپ ڈیٹ باندې کلک کو دی کې مو سره داس کی اپ ڈیٹ کیږي برا سره ٹھیک تا نو دا سمپل کانسیپٹ مو سره داس سره دا ایمیجز والا گروپ ته ان شاء الله په نیکسٹ کلاس کې بیا مونږه د ریچ کم دا نیکسٹ الیکسٹریشن کو پراولې دی دا به ډسکس کو والسلام.